بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم بخیر راغلی ستړي مشي روغ صحت پروگرام کې درته وایم امید لرم چې تاسو به ټول ټیک ټاکي او زموږ ته پروگرام انتظار کوي تاسو ځکه چې موږ هر منګل پورز رازو او زی وازن رازم ځای یو ډاکټر سیف چې کوم تاسو ډیر خوښ دی کم فیوریټ دی هغه ته زه بار بار او زما چینل چې دی بلنه ورکوي چې سر پلیز تاسو راشي نو همیشه زه هغوی ته دم چې سر تاسو دومره ټف شیډیول دی دومره بیزی ون پرسنلی که زه خپله خبره وکړم نو دومره ټایم نه وي چې موږ یو شیز ته پراپر ټایم ورکړو لیکن واحد زموږ سره ډاکټر صاحب وي چې ډاکټر صاحب دومره ښه ټایم مینجمنټ کې تکړه وي او ماشاءالله زه هم چې د هغوی تعریف کول هم په کار دی دا ټایم مینجمنټ کې نن سبا دا یو قسم نشي کولی بله خبره که زه دلته کې وکړمه د زموږ نن سبا پاکستان کې څه چې اوورآل که موږ وګورو نو موسم لږ چینج کیږي بلکې کافی چینج شو هو هغې سره سره مونږ لږ ورکوټې ورکوټې به احتیاطیانې کوو که هغه زه خپله خبره ځان نه سټارټ کړم نو ډیفینیټلی هغه به دا وي چې د سکن یو سکن چې چېرته کې ښه سکن وي د هغې نشونما پوره وي د هغې خوراک هر څه پوره وي نو ډیفینیټلي هغه سکن یو ګلو کوي ښکلې لګي او هر یو کس بیا هغه وایي چې آی ویش زما هم داسې سکن خو مونږ هغه ورکوټې به احتیاطیانې چې سټارټ کړو که اوبه مونږ کمی کړو هغې په وجه وي که جوسز مونږ نه څکو ډیلي که یو ګلاس جوس مونږ نه څکو هغې سره سره که مونږ ملک خبره کوو د پی خبرې وکړو نو پی هم مونږ نن سبا ماشومان څه چې لوی هم نه څکي نو ماشومان نه به بیا مونږ څه ګیله وکړو دغه وړې وړې خبرې دي چې دې باندې مونږ ته لږ خیال کول پکار دی هم مشران هم زموږ چې کم ماشومان دي هغوی ته هم پکار دی چې دغه ورکوټې ورکوټې خیال چې کم وي هغه د خپل ځان ساتي چې کم نه شي ساتي ډیفینیټلي د هغوی پیرنټس ته پکار دی مور او پلار ته پکار چې هغه وساتي اور ورسره ورسره چې کم ځای ته تاسو لاړ شئ نو دغه ما اورېدلی دي چې کم ځای ته لاړ شئ نو هغې ځي ټول نه پهله پیاز خوړل پکار دي چې تاسو ته یو بیماری هم نه لګي نو ګرمیانو کې نشته پته چې هغه خوراک ضروري دی پیاز والا او که نه هغه به لږ ډاکټر صاحب نه تپوس کوم چې سر دا پکې ضروري وي او که نه خو هغې نه پهله ځم چې دعا سلام هغوی سره ضروري په خیر راغلی ورته ضروري وي ځکه چې هر هفته موږ سره خو ملاقات کیږي تاسو سره هم ملاقات کیږي نو ډاکټر صاحب طرف ته ځو هغې نه پس ته بیا انشاءالله تاسو چې کم بیماریانې دي وړې وړې بیماریانې زه غټې ورته ځکه نه یم چې ډاکټر صاحب دی نو هغه سره خو د هر یو بیماری علاج دی السلام علیکم ډاکټر صاحب وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ په خیر راغلی ستړي مشي ډیره مننه ډیره شکریا څنګه یې تاسو رضیا الحمدلله زه ښه یم او تاسو څنګه الحمدلله بالکل ټیک ټاک او تاسو ډیره زیاتې ښکلې خبرې وکړلې چې دا معمولی معمولی مسلې وي که موږ د هغې خیال نه ساتو نو هغه د ډیرو مسلو هغه چې کم دی نو د غټو بیمارو هغه شکل اختیار کی لکه څنګه موږ د ګرمیانو کې معمولی د اوبو کمی چې دی نو که ډیر زیات مقدار کې موږ اخلو د موسکین ور سره خي زموږ انټرنټ اورګنز ور سره خوي او که دغه شان موږ په دې ګرمۍ کې که زموږ د وجود نه خوله ډیره زیاته وزي د نمکیاتو کمی راځي او موږ د اوبو مقدار برابر نه ساتو نو بیا بدا کیږي چې زموږ به ګردې مې افیکټ کیږي زموږ به سکین کې به هم کریکس راځي او بل دا ده چې په کډنیز کې په ډیره ګرمۍ کې یا که په وجود کې د فلوئیډز کمی راځي نو بیا زموږ په کډنیز کې د کاڼو جوړېدلو ډېره زیاته خطرې که نه او هغه سټونز نن سبا خو چونکې بیماری راځي خو د هغې وجه دا د غټې کېږي بیا ځکه نه چې د صحیح ډاکټره پورې پیشنټ غریب وررسي هغه وررسي نو د هغه چې دی نو صحت بالکل تباه شوي وي که نه چې نو په دې وجه موږ وایو چې د انسان د خپل صحت څومره زیات کیر وکړي نو دونه کم دی چې څومره هم ډېر وکړي د هغې یو وجه دا ده چې د علاج چې سونه اډوانس شو وخت اډوانس شو سونه اکوپمنټس اډوانس شو نو دونه بدقسمتۍ سره د خیل تو چې کوم ادارې دي کوم ډیپارټمنټس دي نو په هغې کې لږ بزنس انوالو شو نو د هغې د وجې نه چې دی نو نن سبا خلک د صحتونو نه خلاص شو نو په دې وجه موږ وایو چې تاسو خپل کیر په خپله کوئ چې د داسې قسمه د ډاکټرانو یا د داسې قسمه ټریټمنټ تاسو بیا نه ښکار کیږئ چې هغه یو مرض ټیک کوي او ورسره چې کومه ډېرې مسلې را پیدا کوي که نه بالکل سر یو مونږ کې د هغه مسله هم ده چې مونږ نیچرل چې کوم یو وي که نه دیسي خوراک هغه مونږ پرېښودی دی او زمونږ مین وجه همدغه ده چې کله مونږ ته پیرنټس یا امی یا بابا مونږ ته کیږي که نه چې دا وخوري دا دیسي مونږ ورته هغې ته همدغه چې دا کوم وخوړو سبا مونږ دی سره غټ شو ایون انرلی هغه زمونږ د پاره ډېر زیات افیکټ دا خو ډېر زیاته فایده مند وي ګورئ تاسو خبره وکړه که نه د پیو مقدار چې دی نو هغه اغستل پکار دي په وجود کې ځکه چې ملک چې دی
نو یو خدا زمون په وجود قوت مدافعیت سترونګ کوي بالکل دویمه خبره دا چې ملک پیچ دی کوم نو دا زمونږ اډوکی سترونګ کوي زمونږ سکن هیلدی ساتي ٹھیک شو جی بل خبره دا د ماشومان سپیشلی کله چې ګورا داسي مورانی وی کنه چې اغي د ماشومان د خپل پینه ورکی بازو کار دا غي د وجه ورن کی چې یره دا د مور چې د نو صحت خرابيږي ور سره ودا کنه نو اغه ماشوم د کله چې د مور په خپل برابر ملو نو شو بالکل نو ورپسې چې د دو د دغه ټایم نه والي چې د مرګ پورې کوم زندگی ده نو اغه به د یو هیلدی لایف نه وي ٹھیک شو جی کہ یو بندہ دے اگر چھ کم دنو خپل بچی لچ دنو یا ڈبو پہ ور کی یا داسے مختلف قسم کپٹیاں نشتا دے کنا بالکل اگے کہ دادی لیکل کڑے وچ دے کہ دادی ودی کہ ماشوم دا پار دا ٹول نیوٹریئنٹس برابر دی خو چھ دا مور کم پہ دی اگے دا ماشوم دا پار ډیر زیات ضروری دی باقی کہ ٹول نیوٹریئنٹس برابر وی ٹول نہ گھٹا خبر نیوٹریئنٹس او مایکرو نیوٹریئنٹس پکے برابر وی بل اگے اینٹی اکسیڈنٹس برابر دی نو اگے سر سر زمونگا صحت چھ دے یا دا ماشومان چھ کم صحت تے نو چې هغه ته برابر ملو شي نو د هغه ټول عمر د پاره صحت د هغه وجود د هغه امیونټي دا چې دینو هیلدی وی ور سره او دا خوي ور سره بالکل سر سر یو خبره چې څنګه ما شروع کې او که مطلب کمیو سیټی تزي دا موږ مشران نو ری دي چې کمیو طرف تزي کمیو خار تزي نو هغه زی پیاس خوړل پکار دي هغه سر بیمار ګرمیانو کې هم دا کول پکار دي کنه زګه چې دا خبر اورې دې مې دا کنفرم وکوم ډاکټر سیم دا چې هغه یې سو رائے ده پدې کې خبره خو تاسو ټیک ته دا پیاز او ټماټر چې دینو دا خو د نیوټریشنست چې کم دینو فیلډ دې خو زه به هم پدې باندې خبره دا سیم کوم چې سالډز چې دي سالډز نو سلاد شو کاغه پیاز دي کاغه بادرنګ دي کاغه ټماټر شو یا گازرې شو لیدا نو دا د انسان د صحت لپاره ډیر زیات ضروری دي پیاز چې دي کم نو دا ټیک ده خدای دا زمونږ وجود کې انټي باډیز او زمونږ د وجود امیون سیستم هیلدی کوي کنه بالکل هغه دای خدای پوره ټیک ته خدای نور سالډ سلاد چې دي دي کې وایټامین کې دي فایبرز دي پکې او هغه فایبر زمونږ د کولمو چې کم صحت ته غډیر خکې ٹھیک تا بل خبر دادا کدی انسان په وجود کې وایټامین کې برابر دی نو دا پلیټلټس کم نه کمیږي دا زیات تر چې مونږ ګور ویره ډنګي ورته شوی دی د پلیټلټس ډاون کیږي ورسره دغه پلیټلټس چې کم دی که یو انسان په روزانا بیس باندې چې دینو د شنو پاڼو سبزیانې خوري او دا دی استعمالي نو دی وایټامین کې برابر یو په وجود کې به د پلیټلټس کم نه راځي نو په دې وجه باندې سبزیانې سلاد دا زمونږ په ژوندګې کې ډېر اهم کردار ادا کوي صحیح هم یو کې هم ډاکټر صاحب نو وړي وړي ته پوښتنه کوه خو کومه لږ شانتي دلته کې خبرو کو د نارمل روټین کې چې موږ سس کارونه کوو هغه دا یو د سر کومه د پروډکټ حوالے سر خبرو کو د نارمل روټین هر یو کس وی چې زخ کولې شم هر یو کس وی چې زما صحت خوشي نو هغه ډاکټر ته کله کله وایي نزي لکه نارملی هر یو قسم دغه شیز کی چې آنلاین پروډکټ وګورئ نه غي پرچیز کوي سر دغه پروډکټ څومره نقصانات دي څومره فائدې دي ځکه چې هر یو کس ډیفرنٹ پروډکټ لانچ کړی دي زه دې باندې به یو خبر وکم کله چې هم یو انسان بیماریږي نو د هر انسان بیماری چې دنو دا د بل نه مختلف وي ځکه چې د یو انسان عادت اتوار د مزاج د وجود چې کوم سټراکچر دی د چې کوم ساخت دی دا یو بل نه بدل لې هم د حساب سره د انسان وجود ته چې کوم بيماري کیږي نو یو مرز د بل نه بدلی بالکل ٹھیک شو جی بالکل نو د هغه حساب سره د هر مریض مختلف دوايا نه راځي ٹھیک شو جی بل خبره دا چې د مرز مین وجه معلومولي لکه اوس نن سبا کتا سو ګوره چې یو بنده د هغه فیسبوک کولو کی یا هغه یوټیوب کولو کی بالکل نو داسې ډاکټران ناستي چې هغه په حقیقت کې ډاکټر دیم نه دا یو فیک او یو کوی کری شروع کړل دي چې دا پروډکټ مونږ جوړ کړل دي او دا د دې د وجه نه چې کم دینو دی مخ کې نه پری دي چې د دنیا نه بده شوګر خاتمه وشي بالکل چې دا څه خبره زمونږ کتون کې چې دا اوس وګوري یا دا ووري نه غوښته دا دونه خ پروډکټ دی بالکل شوګر د جوړ نه ختمي په دې وجه مخ کې څوک نه پری دي نو دې سو کې ځان لا به پروډکټ آرډر کړي چې دا مال راوړی کنه ولې یو سی پتو کو ٹھیک شو دغه پروډکټ چې دی روغښتو کورته روړ دی به لازمی خب استعمالي به نو د استعمال غ سایډ افیکټس خو مونږه کلینیک کې ګورو بیا مونږه سر دا خبره به کنټینیو ساتو خو دمه هم ضرورت دی ګران کتن کو تاسو چرته زئی مروخ صحت ګوره او مونږه دمه کو تاسو هم مونږ سره اوسئ نو رازو دمه نه پستا
ستړي مشي په خیر راغلی یو ځل بیا روغ صحت کې درته وایم او سر دومره خپل ټاپک ما ورته ورکړې چې پاغي باندې خبرې مونږ زکه کول غواړو لګ ډیر انفارمیشن چې مونږ کلیکټ کړو نو اټ لیست هغه یو کار وکړو چې اویرنس براشي په سوسایټي کې زکه چې دا یو د سی مینټالټی زموږ جوړ د کنه چې مونږ وایو هر یو پروډکټ آنلاین مونږ سمرم آرډر کو دا زموږ لپاره ډیر فائدہ مند دی ایکچوئل کې یو نیم پروډکټ فائدہ مند وی او ډیر زیات پکې نه وی سر کد یو تر مونږ چې کله په کلینیکل ریویو کې کتلې وی او چا هم داسې یا وی دا د موټا پی د پاره مونږ راو غوښتو دا مونږ د شوګر د پاره راو غوښتو دا مونږ د بی پی د پاره پروډکټ راو غوښتو یا د غشن دا مونږ د سکن د پاره دا پروډکټ مونږ آرډر کډام راو غوښتو نو دا ګوره ایون کد هر یو مسلې د پاره خو چې یو ډاکټر یو پیشنټ کتلې نه وی او دا هغه وجود نه دی کتلې دا هغه چی کپې نه دی کړې دا هغه د مرز کاز نه دی معلوم کړې نو بیا به څنګه دا هغه علاج کیږي د دغه دوایانو چې کم دی نو بیا به سایډ افیکټس ډیر راځي هم د سد سر لکه دغه سي لاست ویک په اسلام آباد کې پیشنټس مې قتل زما ټیک ټاک زما پیشنټ دی دا هغه شوګر خخ کولې کنټرول روان دی کنه زموږ علاج سره چې دا اوورال ټول ټیکيږي د شوګر نو هغه یومیاش هغه مډیسنز کې قزایرا وستلا چې بیا راغله لغې ماو قتل نو هغه پیشنټ چې دینو هغه ډیر زیات د هغه وزن ډیر زیات کم شي او هغه ډیر زیات کمزوري شي او هغه د ورسره ورسره چې دینو ډیر پرابلم شروع شي ایون د هغه شوګر چې ونه ټیک ټاک کنټرول روانو هغه چې دینو اوټ اپ کنټرول شي هیستوري مې غستل نو هغه ما سره خاندل مو ډاکټر صاحب یو خبر درته کوو ته غوسه کېږي براته نه کنه دا ډاکټر ا پیشنټس بیا کنه ځنه چې وی دا ډاکټر بد وګڼي نو مو ته څه مسله خو نشته دینو چې هغه بیا کوم خبره کول نه غوي چې دغه سمګ یو پروډکټ راغوخته او هغه وی چې دا د شوګر بالکل خاتمه کی او دا شوګر د جړې نه ختمي او دا او دا کنه نو موږ ته هغه شروع کړل دین هغه سره یو دی ته لوز موشنز شروع شوې دي لکه دا هغه ته به ار وخت په تخیټه به خرابې ده ور سره سر چکر راتل په شروع شې ډیر سیمټم صرف دا یو نه چې ډیر کیسز نو په دې وجه موږ وایو چې کچری تاسو ګوره داسې پروډکټس راغواړي نو دا اغه نه خدا د چنن سبا خټول ډاکټرز دي کنه ټي وی باندې راځي دا غي د کنسلټیشن خپل نمبر شته دي اول ډاکټر سره کنسلټ کوي خپل مسله بالکل دا اغه نه بعد چې دینو تاسو تباغي چې تاسو مطابق کوم دوايي کنه لکه اوس اوبيسيټي دا موټاپا دا بالکل نو اوس اغه غټوالي چې دي دا غي بیهایند چې دینو ډیر زیات دا غي کازز دي خپل او ریزنز دي زکه چې اوس یو مریض دی دا وزن بنه کمیږي ډاکټران به علاجونه کوي ته دی له اوس ټیسټو کې دغه په تایرایډ کې مسله ای هاي په تایرایډزم به ورته نو که دغه مریضو هر څو نه پروډکټس استعمال کی هر څو نه ټریټمنټ وکي خو چې درسو پوری د تایرایډ علاج نه دی کړی هاي په تایرایډزم د نه دی ټریټ کړی د دې ویټ نشي کمې دلی یا د دې انزایټی او د دې ډیپریشن نشي ختمې دلی ځکه که یو مریض ته هاي پر تایرایډزم دی یا دغه تایرایډ کې پرابلم راځي نو هغه ته سایکولوژیکل سیمټمز ور سره راځي نو په مین کاز بټ سر زم چې دا خبره به دوباره دی باندې لیک خبره کو خو په کال دی کال اخلو ضروری دی هلو السلام علیکم وعلیکم السلام ډاکټر صاحب سره مو خبره کوله جیرو ورسو کړ د کم زینا عمران خبره کوم دا کول اخ ټک نه جی جیرو ورسو ته پوس کول غواړي ډاکټر صاحب نه ډاکټر صاحب نه مو پښتنه کوله جی جی موږ تاسو او روایت تاسو ډاکټر صاحب جی جی عمران روډ جی جی تاسو आवाज راځي موږ ته وایي تاسو موږ خو جی تاسو پروګرام ګورو ماشاءالله ډېر ښه پروګرام دی ډېر مننه صحت متعلق پس معلومات کول غواړي ډېر مننه کو جی د خیبر ټیو والو ډېر شکر گزار یو چې دومره غټ قدم یې دی او چت کړه دی مننه جی مهرباني صحت متعلق بس معلومات کول غواړی ډاکټر صاحب زمونږ یو ماشوم دی جی جی داغي جی عمر تقریبا وکال عمر دی ها جی دی هو تقریبا ټیک ټاک او ها وو خو ددن نه تقریبا تلت میاشتې مخ کې دی باندې یکدم څه چلو شو او او دی یکدم ما دولتیا طرف ته روان شو ها جی ها ها نو دی هو مونږ ډاکټرانو باندې ډیر زیات وګرځول جی جی او ایسا پاکان راځي لکه دا ډېر ډاکټرانو باندې وګرځو ها وو ډاکټران وایي چې لکه دا اس پی ای دا که څه شي یادي ډاکټر ته ها ها خدا اس اس پی ای دا تاسو نه دا تاسو سکوچ دی هوموپاتیک کې علاج ترې ټیک شو جی ټیک شو تاسو دا چې تاسو مونږ ته سوې بالکل مو پریشان کیږي دا ښه قابل علاج دا تاسو په مسله باندې مونږ ډیټیل سره خبرې کو تاسو ټي وی ګوره خجی اوکې کال کول ډیر مننه پر ځان خیال ساتئ
سر کوم غدل ته کې پہله خبره د دی اس اس پی باندې خبرو کو نو اغه نه پسته مو باقی د دې چې کوم مسله بیان کړل چې ماشوم د نه کالو بیا د غش 18 منسو شو چې دی دا کمزورې ته تلې دی یا دی مطلب دا دی چې د مسله راغلی دا ګوره اس اس پی ای چې کوم دا سب اکیوټ سکلیروزینګ سب انسیپلایټس دا یو داسې مسله ده تاسو کتلې دی ماشومان ته د شری مسله وشي بالکل وېدا په شر راغه اردو کې وته خسره وای او میډیکل جبه کې وته میزلز ویل کیږي نو دغه میزلز چې کوم دی خسره یا شری په ماشومان باندې چرشی او د دې دی ټریټمنټ او کی کلام ٹھیک شو جی نو دا وړه ٹھیک شي مونږ ته په ظاهر دا بالکل ٹھیک ٹھاک کاری خو کچری د دې دا ٹریټمنټ صحیح طریقې سره ونه شو د دې خپل ویکسینیشن د کاغه ونه شو یا د کمپلیټ هوميو کې د دې برابر علاج تک دا برابر وته او ډاکټرونه کی نو دا مریضان چې کم دې نو بات کی دا به ٹھیک ٹھاک کی دی به وو کالو ته ورسی دی با تو کالو ته ورسی لسو کالو ته ورسی ناسا په بدی باندې دوباره اټه کوشي دا هغه وجه دادا چې په وجود کې خو هغه د میزلز هغه د شری جراثیم موجود دي هغه وایرس پکې موجود دي خو هغه صرف ډی اکټیو شوی دی چې هغه څنګه دوباره اکټیو شي نو بیا نیورو ڈی جنریٹیو چینجز را شروع شي په مریضانو کې دا هغه چې کم نروس سیستم دی دا هغه چې کم دماغی نظام دی بالکل نو هغه مریض سو کې هغه واپس راتلل شروع شي دا هغه دماغ او هغه نشونو ما چې دا په ځای باندې سٹاپ شي ریورس دی نورورو مریض چې دینو خبرې پرې دی بیا دغه شان دغه مریض چې دینو خپل ګرځې دل پرې دی ٹھیک شو دغه مریض چې دینو رورو دا بیا کټ ته لاړ شي مطلب په بیډ باندې شي او بد قسمت نه دغه مریضان چې کم دی نو دی ته ډاکټران ډایرکټلی دا خبر او کی چې دا بالکل لا علاج یو بیماری ده او تاسو چې کم دینو د دې هیڅ کیس ټریټمنټ نشته دی او بد دا بکټ کې پروت خیال ساتي صرف او دوا ورته کوي لکه نور د علاج نشته خو دغه خبره چې دا نو دا بالکل 100% دا یو غلطه خبره ده چې ته یو مریض ته ووایې یا یو ډاکټر چې دین یو مریض ته ووایې چې د علاج نشته دی اس اس پی ای چې کوم ده یا سیریبرل پالسی چې کوم ده یا ډیولپمنټل ډیلی چې کوم مریضان دي چې اغه ته دماغی تور مسلې راغلي دي او اغه دماغی کمزورې سره اغه فزیکلی معذوره شوې دي نو اغه مریضان شو یا اغه په کورونو کې چې د چا داسې ماشومان دي دله بالکل نه دي پریشان کیدل پکار دا چې دینو دا 100% 100% قابل علاج مسله ده خو وخه خلیش په ګوم یاشته علاج غواړي ډیر کیسز پکې داسې راغلي دي چې جواب وته ورکړي او اغه موږ ټریټ کړي دي علاج هم ولکړي دي او د الله په حکم سره ټیک ټاک اغه چې کم دینو ګرځینو دي هم زمو پروګرام ګوري بالکل تاسو له پریشانی نه ده پکار بالکل تاسو له ټینشن نه دی پکار تاسو ته نږدې هر یو کلینیک راځي ځکه چې زموږ کلینیک په خور کې مشته اسمیلا کې مشته اسلام آباد کې د غشانت کې چک دره کې شته کم یو تاسو ته نږدې دی هلته کې خپل ماشوم راولې رپورت سر سره راوړي او ان شاء الله علاج به ورته کو خدای پاک به ټیک ټاک کی ور سره بالکل سر چې څنګه دی ویل چې اتل سمیاشت او شونه د دین کده دو درې کال هم کیس د سيزورین هغه هم د 6 to 3 مې اصل کې دا لک ټایم اخلي خدایي وجه دا د ګوري چې کله د دماغو گروت او درېدم نو دا په بل طریقه کې دا سي نشته دي صرف هوميو طریقه کې د دې میډیسن شته دي چې د دماغ او هغه گروت دوباره دا چې کم دینه مونږه برابرولې شي په میډیسن باندې واپس دا هغه گروت چې دینه دا شروع کیدل شي ٹھیک شو سر دلته دماغ له دمز ریډا ګران کتن کوم غدمک او غینه پس ترازو چرته زایما ستړي بشي یو ځل بیا روغ صحت پروګرام کې درته وایم سر طرف تر اعظم ځکه چې دا ټاپک لګ ډیر څه چې ډیر زیات انفورمیشن دې سره موږ ته ملاو شي او اویرنس ملاو شي ټول نه دا خبر رسې د سر سوسایټي سر یو ماشوم دې سره چې هغه میسج کړی دې د دوی امیدا خدای ویلي دې چې موږ ماشوم د 4-5 ایئرز دې لیکن هغه اوری خو خبرې نشي کوله د دې سریزن دې دا هم زموږ دغه بیماری سره کنیکټډ دی یا نه دا بالکل چې دینو دا د دماغو بیماری سره د دې خبره برابر لینک دی کنه ځکه چې زمونږ خبري کنټرول کیږي کمی نو دا د برین نه دی زمونږ د جبه د حرکت شو یا زمونږ کم ووکل کارډز دی هغه موږ له ساوند چې کم پیدا کی یا د مون خبري کو نو د برین نه رګ دی هغه ته ویل شي چې کم نرف دی موږ سره کول دی بالکل کول خپل دی باندې بیا خبره کو هلو السلام علیکم
السلام علیکم. وعلیکم السلام. شکر د کوم زین ضرور تلها خبرې کوم د دېرنه ضرور سبا تاسو کول غواړی دغه د ټي وی आवाज کبن کوي رور نو موږ ته ډیر آسان شي ډراپ شو او زه دغه وایل غواړم چې څوک هم فون کوي اغه ناول د ټي وی आवाज بند کوي اغه ډاکټر صاحب هم ساس په خبره پويږي او موږ به هم ساس په خبره پويږو آسان سره. جی سر خبر هم کوله ماشومان چې خبرې نشي کولی نو د دې مایو چې د سپیچ سنټر دی سپیچ سنټر ان د برین د التنا خپل نرف راځي چې اغه نرف ته ویل کیږي ګلوسو پیرنجیل نرف اغه رک چې دینو دا زمونږ خبرې زمونږ ووکل کارت زمونږ د مریټول فنکشنز دا کنټرول کوي ټیک شو د دغه نشي کم دینو باز اوقات ماشومانو کې ډیسپیج یم راځي چې دا کله خراب شي یا واړ خوراک نشي تیرولې دغه مسلې پکې راځي نو دغه واړ چې دی دا بالکل ټریټیبل دی دا 100% ټیک کیږي کنه دی له خو چې بنده دوه درې میاشتې علاج را کوم له داسې ماشومان نه وستې دي ډېر مودې نه غي چې دینو خبرې نه کی سلورو کالو پینزو کالو او هغه چې دینو ودن منت چې دینو هغه ټیک شوی دی په دوه میاشتو کې هغه ټیک شوی دی نو دا مسله خو ډېر خو علاج سره چې دینو ټیک کیږي مکمل طور سره ان شاء الله دا غبو شي خو د دې په دې وجوهات به خبره لګو کو ور سره چې لکه ګوري کزن میریجز دي جی جی کله چې کزنز میریجز او شي او یا یو زنانه ده یا مطلب دار چې د دې مونږ سره کول دی بیا دی باندې بالکل سر. هلو السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سو کړ د کوم زین ضرور جی زه عمران خبرې کوم د نوخار نام. جی عمران روټ سبا تاسو کول غواړی جی مونږ د ډاکټر سره نه علاج کولو د درې میاشتو څخه چې علاج وکړو جی جی نو دا اوس پنځل لس ورځې وشوې چې دوایې نه وړې وي نو د انفرټیلیټي مسله وو کنه جی مونږ ته جی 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 او جی نو اوس الحمدلله مونږ ټیسټ وکړو نو هغه پازیټیو راغی کنه ښه جی ښه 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 نو اوس مونږ وایو چې دا میډیسن تر دې نه چې دا استعمال کو او په څه تل کوم ډاکټر صاحب نه مشوره وکړه تاسو دا څه کار وکړ ټول نه ول خو تاسو ته ډېر ډېر مبارک شه چې تاسو کوم امید هغه لپاره راغلی وې دا بے اولاد ہے دا پارا علاج مو کچھ خدای پاک ٹھیک کو دا خو ډیره خوشاله خبره ده او اک میڈیسنز چې کوم دی مهرباني دا سکارو کې چې هغه دا وایا نه بالکل سٹاپ کې هغه بوس نو ور کوي دی بیا به تاسو خپل چې کوم تاسو کوم پیشنټ دی اب دوباره را ولې شر دین بعد دی ته اتم یا شت خپل علاج کو چې یو خو دغه پریگننسی کامیاب شي ور سره په ماشومانو کې څه کیسه مازورتی تاسو ناراضي خجی مطلب دار کمو ڈاکٹرانو چې په دې باندې کار کړی دی کمو په خري سرچ کړی دی خو میډیسن زیرا ایستی دی نو دا خو یو کیس سے دا سچ کم دی نو خو کافی کیسز لکه په هغه کې دا سې راشي چې پیټن ټیوبز دي د فیمیل یا مطلب دا سې پکې راشي ورته ویلې چې تاسو چې دینو دا ټیوبز دا بلاک دي په دې کې هیڅ قسمه د فرټیلیټي څه چانسز نشته د تاسو پروسس کوي هغه کیسز دي چې هغه لاجونه کړی دی وغه ټیک شوی دي نو انفرټیلیټي چې دینو دي څنګه خبره وکړه کنه نو انفرټیلیټي خو قابل علاج ده اوس دغه کیسز کې موږ د دې لپاره ټریټمنټ کوو مخکې فردر د دې لپاره چې لکه ګوره تاسو کتلی د ماشومان بازو کات پیدا شي د هغه پس دماغو کې اوبوي پس سر کې اوبو شوي هایډروسیپلیک وي نو کده دغه هایډروسیپلیک ماشومانو د پاره د مور په خېټه باندې چې کله دا وي او د دې ماشوم د مور اتم یشت علاجو کی نو دغه ته بدا مسلې ناراضي بالکل سر کال طرف ته زو خبر کړی ساتو. هلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه میډم ښه الحمدلله. سو کور د کم زینت زوجي خالص خبر کوم نه کاټلنګ نه خجی خا خا جی سر سبا تاسو کول غواړی زه ما تاسو خو نو د فور ولا دی واش شي دا غي د سم مسل راځي د لیسه زو ته کیږي خو دا غي مېدی مسله د مېدی مسلې نه خل کیږي خجی خا خا مېده کې څه تکلیفي ورته مېده کې غو چې بس غون غون ته کې زی او راځي لکه غره دې ګولم په یو ځای نور ګولم کې جنا خجی خا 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 نو دا غي د مېدی مسله نه خل کیږي پر موږ غړي لري دوا نه استعمال کوو تکلیف نه ختمي او دا ته وایي چې دا ډایلاسیس ورته د سونه وخت نه شروع دي ندی خو تقریبا درې سلو کال یو شو خطری فور زیر زو شو دا سه کار وکي جی جی د مېدی مسله خو د سر د مونږ د پاره دا خو ډو پرابلم نه دا خو ډیر زر ټیک شي لکه د میاشتې په علاج سره سٹمک مکمل ټیک کېدلی شي کنه چې تکلیف بنوي
خو ورسره ورسره تاسو د پاره فائدې خبره دادا چې د کډنی شریدا هو په هم یو کې 100% ټریټمنټ کیږي تاسو د مریض به چې کم ډایلیسس دینو د اغه ټایم پیریډ بم ډیر زیات شي دینو هغه بلنګ کی او ورسره ورسره تاسو پیشنټ کډنیز بالکل ټیک کیدل شي خاجی خان او جی اوس میلا ته را ولې کاټلنګ نم کال کړه د اس میلا کې خالی پورس باندې کینو خجی جی جی صحیح او دی بہو ګورو بالکل ټینشن ماخلی خجی ٹھیک شو دی او کال کولو مننه خپل ځان خیال ساتي جی د سٹمک دا مسله چې دی یاد کړل تاسو یقین ساتي چې پرپوریټډ سٹمکس چې دی اغه معده چې کومې زخمونه بالکل سورې کړې دي بالکل او چې دا غي علاج کو په یو میاش کې دوايانو سره او دا تکلیفونه چې دي تاسو یقین ساتي اړوم بنو افته دوه کې ختم شي خدا برابر علاج چې بیا مونږ کو کوم چې وي چې کوم سٹمک ته معده انټرنل لاینینګز دي چې دا دی ریپیر شي نو دا درې سلور میاشتې وخت لري زیات نه زیات مطلب لایک او پغی کې دا ټیکیږي لکه دي چې دا اوس د کوم ګولو نوم واغسته کنه بالکل سر نو دغه دوايانه چې خوري اصل بيماري دا ده Exactly. اصل بیماری داسې دا ده چې د سحر په نار د دا ټیبلیټ استعمال نکو نو تاسو یقین ساتئ که ټول ورځ مریض د خبرې کولم یي خوراک خلا پرې ده چې په هغه باندې خبرې پم بوج کیږي چې دغه ټیبلیټ سونو خوري یا د نارې دا کپسول نو خوري بالکل یا دغه سې د ګیس دا ګولې نو خوري نو دغه اوس دا چې دغه ټیبلیټس بیا نه اخلي نو مثلا نور نور سې واکې مثلا نور نور سې واکې دغه ټیبلیټس چې پر ورځ کې یو اخلي بیا پر ورځ کې دوه استعمالې اخیرا کې به دغه دوم ساسر نه ٹھیک شو جی نو په معده کې زخم دی یا په معده کې د ګیس شکایت یا ایچ پایلوری شوی دا نو هغه بل لګیای په معده کې به خپل حکومت جوړ کړی لکه کوم زخم دی هغه زخم به سی واکیږي یا ایچ پایلوری دی نو هغه په معده کې السر جوړی هغه به خپل جنریشن سی واکی خو د ټیبلټس د دوايې په طاقت باندې به مونږ ته دا پته نه لګي چې زمونږ د معده کې دنه سم مسله شته مو کې نشته خو تاسو یقین ساتئ زمونږ کم کتون کې چې دغه ټیبلټس استعمالي تاسو صرف دا دوه ورځې وا مخلي نو تاسو ته باندې اندازه ولګي چې زمو معده سونه هدا پوري مونږ خراب کړی دا ٹھیک شو جی نو د دغه کیسز دغه مسلې چې کمی دي یا دغه د سٹامک السرز کم دي یا چاته د ګیسز پرابلم ده یا چاته د ډیسپپسیا شکایت دي نو دا خو سلفي زده ټیکيږي مو ورسره ورسره انسان د نورو مسلو نه بچي بالکل لکه یو د معده ټیبلټس چې استعمالي نو دا ګال بلډر کې نن سبا د هر دوه مریض چې دنه په پېتا کې سٹون را روان دي بالکل چې الټرا ساوند کده هر مسلې د پاره وکي نو هغه ته بډو تکلیف نه ریزن پکې بډو شي هغه ته به کولی لیتی یس از وی به په طریقې کې د کانې د وزن تیارو چې اپریشن د لوکو هغه ته به بالکل تکلیف نه هلانکی زیاتره خلکو ته د دغه سٹونز ناډو سم مسلې نه او بعضی خلک ځان سره بلا بلا مودو ګرځي قبر ته اوسې ځان سره پته وته نه لګي کنه خو اغه دون بیا اوس د دغه کانو جوړیدلو کومه وجه ده د دغه کانو جوړیدلو وجه صرف دا ده چې یو بنده اسید بلاکر خوري پروټون پمپ انهیبیټرز استعمالي ټیک شي جوړ د اغه د وجه نشي دنو د سترګو نظر خرابيږي ور سره چې کم دنو ګال بلډر کې سٹونز کیږي ور سره د بنده ټیمپر شاټ کیږي ټیمپر شاټ داسي چې د بنده قوت برداشت چې دنو هغه ختم شي ور سره سر خبره وکړو په خپل ټاپک باندې خو دمکه او دمینه پس تر ازو ګران کتن کو تاسو چرته زمو تاسو ګوري روغ صحت شی په خیر راغلی روغ صحت پروگرام ته اور سر طرف تر اعظم سر یو ور کوډ شانت پوسټ نه کوم سر آن لائن پروډکټ کی ډیفینیټلی اغه کله یوز کو اغه نه پسته مونږ ته پته چلی چې دا زموږ لپاره فائدہ ورکي یا نقصان چې څنګه تاسو خبرو کا میجورټی پروډکټ د سوي چې نقصان ورکي چاہے اغه سکین وی چاہے اغه بی پی د پاره وی یا هارت د پاره نو همیشه هم دغه ریزنز پکې کې چې بیا تاسو اکارډینګ ټو یو چانه هم هیستوري خلی نو غوم د غوي چې ماده دا کار کړی دی کله کله ور باندې غوسه موشي چې وای دی ډیډ لایک دیس خو کومه د هوم یو طرف ته خبرو کو میجورټی تاسو پیشنټ به هم تاسو نه تاسو کړو او موږ ته زیاتر زما چې کوم هم کلیګز دی اغه هم تاسو کوي چې هوم یو کی سټیرایډز یوز کیږي نه ځکه چې اکثر کم شیز کی سټیرایډز وی نو ډیفینیټلی اغه نه هر یو کس تختی اصل کې خبر دا سره چې دا کوېشن صرف صرف دا خبر مونږه کنټینیو سات کال نه پستا کال واخلی تاسو په دې خبر کو دا ډېر امپورټنټ ټاپک بالکل هلو السلام علیکم وعلیکم سلام څنګه چای اور خی مننه رور سو کړ د کم زینا زه خو د شارکې نه خبرې کومه جی جی رور
حالات خیر دې الله رحم دې نو بس خو وای خپل مسالې نه خچوي مل خیره هغه دې باندې درته تاسو بولې دا وای نه ورته ولې بالکل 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 جی یاد پلاستیک فلوئیدز برات لل تاسو ته جی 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 ٹھیک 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 خجی خا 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 نا غټ چھوی دا جی جی خجی خا خا ماشاءاللہ ماشاءاللہ دا اللہ کرم نے خوبا تو اوس رات لگ دا پانی دبا چھو پر یو طرف باندې ہاں دا ویل بی پی رائٹ طرف نہ دے خجی خا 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 نو اوس میرا خپل سے چھوی دا خپل کر اثر باندې چھوی ډیر کو دی وقت باندې دالتا خجی خا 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 واہ دا ویل تاسو بی پی زیاتہ چھوی وا او بی بی زیاده چه و بس اچانک کار کی بس زیاده چه و خجی خطا سو خپل بی پی بده مخ کنه نه منیټر کوله چې تاسو ته مسله وا کنه وا نو بس کله زیاده چې کله اډوینه لکه اوس دا هغه چې کما کما یې کنه هغه سات ترس کی چې کومې نو هغه کله 105 تو کی دي او دا زیاتی کله 110 تو کی دی هغه بار چې کم دی نو 105 نه 160 کی کله خجی دا سی کار کوه د زړه دا دغه چې کم دی نو سره 105 ته چی کله 90 ته چی دا ډیری کی جی شاید سر تاسو دا سی کار وکې چې دوه د وایانې دي زما د واتس اپ په نمبر باندې بم رابطه وساتې ځان سره کو ډایرکټ تاسو نوٹ کړلې اومخه خبره ده او کنه نوٹ هم نکړلې شولې نو بیا په غیر رابطه وساتې اوم به درته ځي یا په خپل یا زمونږ چې اسسټنټس کم دی به درته ضروريږي خجی صحیح ده کال کول مننه تاسو ټي وی ګوره ذاته د وایانې لیکم خجی ډېر مننه کال کول ډېر مننه دي ته ګوره اوس داسې مسله راغلې ده چې دا بي پي نه دي دا سایلنٹ کیلر دی بالکل سایلنٹ کیلر خو بده بیا راځو دا دواینه بل نه پاتې شي هغه مست دی دا سکار دی چې تاسو کوم مسله مونږ ته بیان کړل نو فل حال بدی ځان لرا واخلی بلډونا په 200 پوتنسي کې بلډونا 200 طاقت کې برا واخلی ځان لا د دې نه به روزانا سحر پناره 15 کتری یو چمچو بو کې ملاوخه دا بس کې دوی مده وای دا اغه ته ویل کیږي پلمبم دوای دا به په 30 طاقت کې را واخلی دا د فالج دوای دا په دې سره چې د لیفت سایډ دی او رائټ سایډ دی خو چې د پالج اټیک شوه دی نو د اغه مسلز د اغه نیورونز دا په ریکور کولو کې پوره پوره مدد بدا ورکي نو پلمبم میټالیکم چې کوم دوای دا سحر غرما ماخام 15 کترې په یو چمچو بو کې ملاوخې داس کې وخت سره سره موږ سره تاسو پر اړتیا کې اوسه سې اډیشنل دوایا نه کنه بالکل سر هغه ور سره راځي نه به لیګو کني دی کلینیک تر اغلین دی په پروسس خپوي دی او ته به میډیسن ور لیګو به استعمال ان شاء الله ان شاء الله او دوه نه د چې لکه دا بلډونا 200 کې نه دا یو داسې د وای دی کې یو مریض بي پي ډېر زیات چلیږي یا یو مریض دغه په سر ډېر بوج راځي یا غل ډېر غوسه راځي یا دغه د بي پي د وجه نه داسې سچويشن جوړيږي نو کاغه دا بل بلډونا 15 ساس کې سار پنارا باندې اخلي نو دې سره بدی ډېر کام داونی ټول روز یو بدی له غوسه نه ورزي یو بردي د بي پي په داون کول کېم دا ډېر پوره پوره چي دین هغه کردار ادا کی سر بلو تاسو سوري ما خبره کټ کړل خو مونږ ته اونیر خبره او شوله کنه تاسو کتلی دی دا بي بي خلکو ته اندازم نه لګي مونږ په دې ټي وي باندې اره پی روي چې تاسو ځان له دا ټیسټونه کوي بالکل کم لیپرز پروفایل له خپل چربیانو ټیسټ شو یا زمونږ کوم لیور فنکشن ټیسټ شو یا زمونږ رینل فنکشن ټیسټ شو ګردیش ولې د جګر ټیسټ شو د غشان د وینې د چربیانو ټیسټونه شو دا انسان له پکاري بل ور سره د خپل بي پي لګ منیټر کول پکاري هر اپ تک یو پیر چې د خپل نورمال چې کپیو ډاکټر کلینیک ته بند ورشي ردا بي پي خوراله چیک کا بالکل هغه وګوري نو بنده ته دا اندازه ولګي چې مطلب دا دی چې ما ته خو چې د بي پي مسله نشته دي ځکه چې د دې علامات ډیر کم دي میڈیکل سائنس اکارڈنگ ٹو میڈیکل سائنس دا بی پی سمپٹمز نشته دی دا یو سائلنٹ کیلر دا مسله دا مونږ ته لګډیر چی نو دا خو د خبره ده چې مونږ ته دا فیل کیږي چې یا د چا د سټ په پټو باندې بوج راځي یا په سر باندې دا غ بوج راځي یا غل غوسه ورځي نو دا شته دی خو بازی خلکو تاړو دا سمپٹمز وینه او ټیک ټاک وای تاسو سره بند چې دین را پری وځي پالج ورته وشي یا ورته وای بند ټیک ټاک مونږ سره اوس زمونږ نه کور ته لاړو واټه ورته وشي چې دین غ بند مړ شو دا اغي وجه دا دا چې مونږ خپل وجود منیټر کول نه دي مونږ د ډاکټر نه چرته چې کپ کړی نه دي نو په دې وجه باندې وخت سره سره لکه څنګه چې په کور کې یو ماشين درې د لګمو د بعد هغه بند چیک نه کی
کور کې کده باندې یو پی اس لګولې دې ام د کور خبر او ګلګ وخت بعد ولې دا بیټری چې کی چې توبې نه اوچی کړی کنه نو دا شانت کې د انسان د وجود هم پکار دی چې هغه مونږ په وخت سره سره منیټر کو چې هغه مونږ ګورو ک چرته د علاج ضرورت دی چې هغه سي مونږ کو کنه بالکل ضروري د سر تاسو چې څنګه د ټیسټ خبرو کنه مطلب من هر من کې کول پکار دی کنه 2 منث 3 منث لکه اوس چا چې بالکل نه دی کړی کنه لکه اوس تاسو په شانت تاسو په ژوندګي کې نو تاسو له پکار دادې چې یو 3 منث لاست ایئر می کړی تاسو ځان لږه کم دن دا ټیسټ نه وکي دا شان په 3 منس بعد په 3 میاشتو کې یو پیرا کې یو انسان ځان لږه کې چا چې بالکل نه دی کړی نه لږه پکار دي چې وکي او چا دا کال نه نه کړی نو پکار دي چې دا مند ځان لګوري کنه نو پکار دي چې کا په لوم سر کومګا سنگ دا هوم یو کې موږ د سټی رائټ خبره کولا هغه کې څومره فیصد وی نوی ځکه چې دا هر یو کس ته پوسټ کوي هم یو کې دا څه خبره ده ډیر پیشنټس علاج تر تر اتل غواړي خو نشي راتلی دا غي وجه دا ده چې زمونږ کم کیسز په کلاسیکل هوميوپاتي هم ټریټ کړی دي چې نن سبا ډېر کم نو چې بل ویزیټو کې موږ ته وی ډاکټر صاحب دی چې سټیرایډ خو نشته نو موږ ته وی دوا نه خو تاسو سره دي چې چا پسې وړل ته کې وګوري ال تکي ټیسټ کې خلیب شته دی بالکل خو هم یو میډیسنز باره کې خبرو کوم هغه دوا یانه کوم پلتو کې راځي دا مریض لګا دی لوپاتیک دوا په شان پلتینه ګولې روباسي وغه اوخري سټریپ پیک دوا یانه چې کوم دی بالکل یا هغه دوا یانه کوم چې د لوکل کپنو دی او د شربتو په شکل کې ملاویږي چې لیکلی په چې دا د ټوخي د پاره دی دا د تبه د پاره دی دا د ګردې د پاره دی نو په هوميوپاتیک کې دا څه قسمه سيزونه نشته دی د هرې مسلې پوره هیستوري د هغه مطابق علاج دی په دغه قسمه دوايانو کې یا پکې دردونو د ګولې راځي د پین په نوم باندې مختلف نمونه دي تقریبا 120 قسمه ګولې دي نو په دغه دوايانو کې چې دینو په دې کې سټیرایډ شته دي که هر یو ډاکټر تاسو له دغه دوايانې درکې او د دې نه تاسو ځانو ساتي مهربانيو کې چې دغه میډیسنز مې یوز کوي او کوم ډاکټر چې دواې درکلا یا د خوګو ګولو په شکل کې دا موږ چې تاسو له روړو کنه دا استعمال کې یا دغه شانت کی ڈراپس تھی هغه د کترو په شکل کې دا بالکل ٹھیک شو یا مطلب دا د سپونه دی چې هغه باندې استعمال کینو په دغه فارم کې چې د هوميوپاتیک دوا نه لدی نه علاوه خو یو پروسس او یو طریقه هم داسې نشته دی دغه نور ټولې چې کم دي نو که دغه یو باندې استعمالی نو ضروری دا ده چې یو ښه ډاکټر سره په مشوره وکړي چې دا د دوايي استعمالوم دا څنګه سر کده نه علاوه موږ یو میسج هغه کې شاملو مطلب پته کې کہانی چې وي دا هغه سریزن وي خوراک په وجوي یا نه د سې میډیکیشن اخستلې وی اغه په ریزن کم یو د سریزن په باندې خو مونږ وختیم لکه خبره وکړل یو خدای ټابلیټس شو د وایا نشولې دویم وجه د اغه ډیر زیات اوور ایټینګ شو ډیر خوراکونه شو وجود کې چربي شو لا غټواله شو ځکه چې د کم د ګال بلډر چې کم سٹونز دي نو د چربي نه جوړیږي صحیح ده د بایل نه جوړیږي کله چې په لیور ډیر زیات شي دنو اغه بایل جوړي او په وخت باندې چې دینو هغه بایل هغه سیکریټ کی نه هغه په ګال بلډر کې ریټین کیږي دا غین سٹونز جوړیږي چربیانی او دغه تیزابي چې کم دینو دغه بایل چې کم دی د وجنه په ګردو په دغه کې په پته کې کانه جوړیږي دا دوه وجوهات دي کچری بنده ته شویم دینه دی له احتیاط پکار دی چې ډیر غوړ خوراکونه ډیر چربیانو والا ډیر چکنایانو والا دغه خوراکونه چې دی کم کی یې بن کی مکمل چې در کمی ورته علاج نه دی ملو شوی او ور سره یو بنده ته ملټیپل سٹونز دی دا یو خبره کومه چې په دغه په تریخي کې یو کان نه دی بلکې ډیر دی پکې پینځه دی پکې شپږ دی پکې درې دی پکې یا نری نری کان پکې ډیر دی پکار دا دی چې سونه زر کې دی شي چې دی د خپل پته ریموف کی دا دی لري کې دی دی لا اپریشن وکي یو سٹون چې دین یو سٹون خطرناک نه دی دا مکمل طور سره ټیک کی دی شي خو ډیر کانی چې دی ډیر سٹون چې دی په پتا کې دا کچری راغه بایل ډکت دا راغه نو دا جګر خرابول شي ابستراکټ یو جاینټ سکول شي او کچری دا راغه سپنکټر تلاند راغه اغه نه لای چې کوم باندې د پنکریاس د لبلبین ډایجسټ یو انزایم راځي که په دغه ځای کې دا ابستراکټ شو اون خدو نو دغه ځکه چې بدا انسان لا لبلبه به خرابي دغه مریض ته به شوګر کیږي دغه مریض ته به کم دینو سکیږي نور داسې میټابولیک پرابلمز چې دی دا بده ته کریئیټ کیږي نو د سنگل سٹون علاج او د ملټیپل سٹونز چې دینو دا اپریشن دار دی حل سر اپریشن نه بغیر نشي کېدای ملټیپل سٹونز کې خطرې دي کنه لکه چې 100 پیشنټس دي نو یو مریض به پکې خوش قسمت نه ټیک شي یو ډاکټر به وایي چې ما علاج وکړه ټیک شو خو په دغه 100 کې به 99% دا خطرې وي چې کله ډیر کانی دي هغه ته بننن مې پرسنټ دغه خطرې چې ردی به جګر یا ردی چې دینو پنکریاس د خرابېدلو چانسز به پکې نو په دې وجه کدا بیا لري کینو سم مسله نشته سر موږ سر ټایم بالکل اند روان دي
خو ان شاء الله دوباره به هم تاسو تکلیف درکو بار بار ای ٹی خیبر به تاسو دوباره بلنه درکې د خیر سره خو زه دلته کې به زه اور سرچ دې اجازه غواړم ځکه چې دوباره به تاسو سره ملاقات کی خو پتلو تلو کی اوور کوټ شان میسج سر ویلی چې آیات باره کې به خبر کوم سر کا آیات تاسو او اي نو ډیره مخه موږ سٹارټ کې خبره کړو خو اسی پروگرام د صحت باره کې دي نو موږ وایو چې چاتم داسې بیماری دي تکلیفونه دي اغیله پریشانی نه ده پکار ځکه چې الله تعالی فرمایي چې واستغینو بالصبر والصلاة تاسو ته تکلیفونه راځي تاسو ته مسلې راځي نو تاسو چې د صبر نه کار اخلي د صلاة د منځ نه کار اخلي ځکه چې دا صبر انسان له درجه بلندي او دا منځ چې دین او دا د غختل یو ذریعہ ده په دې کې د تکلیف مطابق د الله تعالی نه تاسو غواړي چې تاسو ته هغه تاسو کوم امتحان دي چې هغه په تاسو باندې اسانيږي او په خطرې کې سره هغه الله تعالی تاسو نه اخلي او چتی یې درنه سبحان الله ماشاءالله دوباره بسر تاسو تکلیف درکو او ډیره مننه سر تاسو دراتل ګران کتن کو تاسو هم ډیره مننه ان شاء الله دوباره به تاسو سره ملاقات کی په بلې هفته کې خپل ډیر خیال ساتئ او ای وی ټی خیبر خپل سپیشل دعاګان کې یاد ساتئ د لوی الله پامان د الله پامان